صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عزت من دعا زرين وقوردنكو ده مکی مناسبه سر قیمتی بیان نو شد علماء کرام و ناتوانان و حضرات با محبت سر خپل مبارک پیغمبر صلی الله علیه و سلم سر دا عقیدت اظهار و الله تعالی دې له ټولو حاضرینو دا حاضری په خپل دربار کې قبول کړي. الله جل شانه دې د حضور نبی کریم صلی الله علیه و سلم محبت او کامل اتباع زمونږ د ټولو نصیب کړي. زمونږ د مرشد پاک نور الله تعالی مقده درجات الله تعالی بلند کړي. د ټولو مشایخو په قبرونو باندې الله پاک انوارات او برکات نازل کړي. محترم حاضرینو، الله جل شانه په خپل مبارک کلام کې فرمایي: لقد جاءكم رسول من انفسكم، یقینا راغلی دی تاسو ته یو عظیم الشان پیغمبر ستاسو د نفسونو نه. الله جل شانه په تاسو کې یو مبارک پیغمبر راولېږلو، یعنی تاسو انسانان یې، نو الله تعالی یو انسان کامل ته پیغمبري ورکړه او د پیغمبرانو هغه سلسله یې په هغه مبارک باندې سر ته ورسوله. عزیز علیه ما عنتم، تاسو چې کوم شی تکلیف درکئ پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام مبارک ته هغه تکلیف ورکئ. عزیز علیه ان تدخل النار، په هغه مبارک باندې دا خبره ډیره سخته او ګرانه ده چې تاسو اور کې پریوځئ. حریص علیکم ان تدخلوا الجنه، ډیر حرسناک دی ستاسو لپاره چې تاسو جنت ته داخل شئ. د حضور پاک صلی الله علیه وسلم مبارک شان الله جل شانه ذکر کوي چې هغه مبارک په دې خفه کیږي چې تاسو دوزخ ته لاړ شئ، او هغه مبارک په دې خوشحالیږي چې تاسو جنت ته لاړ شئ. او د دې لپاره حضور پاک صلی الله علیه وسلم په ځان باندې ډېرې سختې تیرې کړې دي، ډېر تکلیفونه برداشت کړي دي چې زما د امتیان د دوزخ نه بچ شي او جنت ته داخل شي. حضور پاک صلی الله علیه وسلم د دغې دین حق د خدمت لپاره او د دې خلکو په اسلام کې د داخلولو لپاره جهادونه کړي دي، هجرتونه کړي دي، قربانۍ ورکړي دي، وینې مبارکې توی شوي دي، غاښونه مبارک شهیدان شوي دي، د خپلو دوستانو، د خپلو شاګردانو، د خپلو عزیزانو هغه شهادتونه، د ټولې قربانۍ د دغې دپاره وي چې دا خلک د دوزخ نه بچ شي او جنت ته دی داخل شي. حضور پاک صلی الله علیه وسلم مبارک یو کافر لیدو، روکانه کافر ډیر مضبوط پهلوان او بهادر صبح مقابله ته راغله. پیغمبر علیه السلام مبارک وخته چې د تنزل اسلام دعوت ورکوم، نو هغه پهلوان د عربو هغه ته وایي: یا روکانه، الا تتقی الله وتقبل ما ادعوك. روکانه د الله پاک نه یره نه کې چې ته زما دعوت قبول کې او زه تا ته کوم پیغام در کوم ته هغه ومنې. نو هر سړی د خپل فکر او د خپل طبیعت خبرې کوي. پیغمبر علیه السلام غوښتل چې دی مسلمان شي او د دوزخ نه بچ شي، جنت ته داخل شي. دغه مبارک دغه مزاج او دغه خواهش او دغه د پاره به په خلکو باندې مهنت کول. هغه سړی چې هغه ځان ته پهلوان وي چې زما ژوند د پهلوانې دی، زما کار د پهلوانې دی، د پهلوانانو سره مقابلو کې مې زندگی تیریږي،
چې دې مبارک وته د اسلام دعوت ورکو نو هغه ورته وایي چې ان سراتني آمنتو بیکا که دیرو پر ظلم ایمان به در باندې راوړو. هغه د خپل طبیعت خبره وکړه چې زما کار دا دی چې کشتي کوم مقابلې خلکو سره کوم. نو پیغمبر علیه السلام ورته د اسلام دعوت ورکوي چې ته مسلمان شه چې د دوزخ نه بچ شې. هغه ورته وایي که دې ما سره کشتي وکړه او زه دې راوپرځولم نو زه به بیا په اسلام کې داخل شم. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم و تداو نہ فرمائے چھ پوشتی کو لما کار نہ دے یا زو دے گا پارا اللہ نیم را لے گا لے چھ خلق و سر دے پوشتی ہو کم تو پیغمبر ما دعوت دا حق ورکو ای مبارک و تدا سو نہ فرمائے لکا غیب خلق و سر دا غید عقل او دا فهم مطابق خبر کو او دا دے دا پارا چھ دا خلق و اسلام کے داخل شد د چا به چې څنګه مزاج و او څنګه فکر به و نو د هغه د فهم مطابق به ورسره خبره کوله. وړو سره د وړو د فهم مطابق او لوی سره د هغې د پوهې مطابق نو چې ده ورته وي چې که دې راوپرځولم ایمان به در باندې راوړم. نو حضور پاک صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل تحیا للمصارعه کشته تا تیار شد را مخ کشد. اخوی چه ما خود دا چلنج بر کردم چه دا بری قبول نکی دنبر علیه السلام و تو فرمائی چه راوران دیشه پرو کشته تا نچه دیو تا را مخ کشو دنبر علیه السلام مبارک مخ سر دا سره رو پر زود بس چه دی لانگی ملی و لولا گولا دی حیران شو چه دا سوش و دی طول عربو کی نما مقابله ته سوګنه تیارې ده او دې خو زه بالکل په یو څو لمحو کې راو پر ظلم و بالکل ملی را دوله بوله ځمکې سره دې ورته وایي چې بیا راته راشي چې یو ځل بیا موږ مقابله وکړو. حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک بیا ورغلو په دویم کلم راو پر ظلم نو چې دې پوه شو په زخم باندې چې ما خو دوه ځله شکست وخوړو نو بیا وایي چې یو ځل بیا نو په درېیم ځل بیا حضور پاک صلی الله علیه وسلم په پرزونو باندې ورغلو په درېیم ځل یې مې راوغورځولو. نو دا سړی داسې یو طرف ته ودرېدو او ډېر حیران او پریشان پیغمبر علیه السلام مبارک ته وایي ان شانک لعجیب ستا شان خو څه عجیبه غوندې شان دی چې ستا دې طاقت ته خو زه حیران یم دا دومره طاقت چې زما مقابلې ته خلک نه تیارېږي او په لږ ساعت کې درې ځله حضور پاک صلی الله علیه وسلم دا سړی راوپرځولو. نو پهلوان هغې ته وایي چې پهلوانان یې ومني، عالم هغې ته وایي چې عالمان یې ومني، ولی هغې ته وایي چې اولیا یې ومني. نو حضور پاک صلی الله علیه وسلم مبارک داغه د بدن مبارک طاقت دومره چې پهلوانانو منلو چې داسې طاقت د پهلوانانو په بدن کې نشته کوم طاقت چې الله تعالی نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته ورکړې. نو دا سړی ډېر زیات په تعجب کې دی. نو ځینې کتابونو لیکلي چې په دغه موقع باندې دی مسلمان شو او چا لیکلي دي چې دی د مکې مکرمې د فتحې په موقع باندې په اسلام کې بیا داخل شوی دی. د حضرت معاویه رضی الله تعالی عنه په دور کې بیا وفات شوی دی او د ده روایت دی د پیغمبر علیه السلام مبارک نه چې ان لکل دین خلقا وخلق هذا الدين الحياة. ده هر یو دین تعلیمات ځان له امتیازي خصوصیات دي او د دې دین اسلام امتیاز چې دی نو هغه په حیا باندې دی چې انسان کې دی حیا وي نو دا دیندار دی. دغه روکانه سره د پیغمبر علیه السلام دا مقابله پښتو شاعر ویلی دی و یو مشرک پهلوان وی نبی سلطان تا
ځان به نیسي نن زما طاقت او توان ده که مې پړ کړې دا خپل دین به پرېدې ته که دې پړ کړم ګدم غاړه به ایمان ته حضرت وی بسم الله را زه تیار یم زه تیار یم د اسلام خدمت هر شان ته نو اصحاب وی خدمت ته غلامان شته حضرت څه دپاره وځي بیا میدان ته حضرت نه منله شلو ورپر غاړه او په درې ځله پهلوان راپړ کو ځان ته پهلوان اوی خدایي زور در سره دی زور مې نشي رسېدی زور د سبحان ته پهلوان کلمه اوی مسلمان شو سر یې ټیټ کو د کونینو پهلوان ته پهلوان وي دا د کونینو پهلوان دی د دې په مقابله کې د بل چا پهلواني نه چلېږي او دا اشعار معدن استاد ویلې دي نو هغه به ویي چې پهلوان کلمه وویله معدنه سر یې ټیټ کو د کونینو پهلوان دی نو د حضور پاک صلی الله علیه وسلم کوم یو شان به څوک بیان کړي د هغې په حسن او جمال باندې خبره د هغې په فضل او په کمال او په علمیت باندې خبره د هغې په عطا او په احسان او په نوال باندې خبره د هغې د کوم یو صفت به څوک بیان وکړي او آخر د هغې دپاره به د الفاظو انتخاب د کوم دی نه کوي د چا تعریف چې خپله رب العالمین بار بار فرمایي په قرآن عظیم الشان کې دا ځینې خلک وایي د دې ذکر رسول صلی الله علیه وسلم د دې وی ثبوت کوم ځای کې دی موږ دوی دا خو موږ ذکر کوو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د پیغمبر علیه السلام تذکره ده دې ته خو دا نمونه دا ملګري د خپل طبیعت کې دي څوک به د میلاد شریف وایي څوک به د سیرت جلسه وایي څوک به د ختم نبوت کانفرنس وایي څوک به د یو نوم کې دي څوک به د بل نوم کې دي موږ د طرف نه خو پوسټر نه دی چاپ شوی نه اشتهار چاپ شوی دی نه مو په دې ټکي چې د زور اچول دی چې دا نوم به ورته اخلی او دا نوم به ورته نه اخلی زمونږ په نیس بس دا ذکر دی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا هغه ذکر دی چې هغه لهجه له شانهو پورته کړی دی ورفعنا لک ذکرک اوس کدې ته څوک ذکر د میلاد النبی صلی الله علیه وسلم هغه ورته څوک واخلي یا ورته د سیرت ټکې استعمال کړي نو دا زموږ د دې کتابونو د طالبان په دې پوهیږي چې یو عنوان چې د هغې دا مطلب نه چې د دې نه ته بهر نه شې وتی لکه سورت بقرې ته سورت بقره چې وایي دا ولې ولې وایي نو د دې جواب دا دی چې په دې سورت کې د غوا بیان راغلی د بقرې کیسه پکې راغلې ده نو که څوک وایي چې دې سورت کې خو یوازې د غوا بیان نه دی په دې سورت کې خو د حج بیان هم شته په دې کې خو د زکات بیان هم شته په دې کې خو د صلات بیان هم شته په دې کې د روژې بیان هم شته په دې کې د ذکر فضائل هم شته په دې کې د جهاد بیان هم شته د نکاح بیان هم پکې شته د طلاق بیان هم پکې شته د رضاعت بیان هم پکې شته نو دا ټول موضوعات چې دي په هغې باندې دا نه دي مسما شوې او په سورت بقره باندې دا مشهور دی په دې جواب دا دی چې نومونه د سورتونو دا توقیفي دي دا د حضور پاک صلی الله علیه وسلم نه اورېدلې شوې دي نو یو سورت ته څوک نوم د ځانه نه شي کېښودی بس چې د پیغمبر علیه السلام مبارک نه څنګه صحابي دي کله د صورت یو نوم وي کله دوه نومونه وي کله ډېر نومونه وي نو بس دا د هغې مبارک نه اورېدلې شوي دغه شان نو چې دې صورت ته موږ صورت بقره وایو نو دې ته د علماو دا طلبا وایي تسمیة الکل باسم الجز دا ټول صورت چې دی دې کل ته نوم چې دی ایښودی شوی په یو جز سره
جز داغی جدی آغا البقره ده دا یو کسه دا واجه دا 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 طول صورت یو جز ده دا طول صورت نده چکه دا صورت ابتدا دا غوان شروع شوی دا آغا انتهیم پا غوا بانده ده دا سه نده بس دا غوا یو کسه پا گر آغلی ده او نمی و تا البقره خیره نو دا دا تسمیت الکل به اسم الجز ندی کل نو پا جز بانده خواده شوی ده نو کچاوی چه دا مجلس دا میلاد شریف ده نو دا میلاد النبی صلی اللہ علیه وسلم دا ذکر مصطفی صلی اللہ علیه وسلم یو جز ده مقصد تذکره کول دی دا حضور پاک صلی اللہ علیه وسلم نو کاغی تا دا میلاد شریف نم چاکی خود کچاوی دا سیرت النبی صلی اللہ علیه وسلم نم کی خودو کچاوی دا ختم نبوت نم کی خودو اس یو سالی وای چې دا صحابو نه لیکلی ناغه نه دا تاسو کول غواړي چې صحابو ذکر مصطفی صلی الله علیه وسلم نه لیکل صحابو چې پیغمبر علیه السلام شان نه بیان کړي نو تابعین به څنګه خبرې ده که تابعین نه بیان کړي نو دا غي شاګردان به څنګه خبرې ده او دا سلسله نه را روانه نو موږ تاسو به څنګه بیا خبرې ده او بیا دا دغه کس نم دا تا پوستاسو کولی شه چه دا سو کوئی صحابی دا عمل نده کرده آقا دا تاسو دا ویلی شه چه دا خود ذکر ده دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم او واقعات و اوصاف و کمالات دا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم دا صحابہ کرامو بیان کرده زکا منتر رسیده لیده او کتا دا قانون جوڑه کم کار صحابی نی کړی هغه زه نه کوم نو کانفرنس کم صحابی کړی دی د صحابو په تاریخ کې د کانفرنس دا ټکې درسره نه دی راغلی خو بیا هم هغې ته مونږ ناجیزه نه وایو موږ وایو بس د حضور پاک صلی الله علیه وسلم تذکره په کار ده هغه په هر یو مناسب نوم باندې چوي او که څوک دا قانون جوړی چې نزهو د صحابو د سنتو پابند یم کم کار صحابو نیکړی هغه زه نه کوم و دوی دا قانون ته د کوم کتاب نه راواغست دا خبره په کوم ځای کې راغلې ده چې یو عمل د صحابي نه نی ثابت نو هغې ته به ناروا وایي ځکه دا موږ و تاسو چې په کوم قرآن شریف کې تلاوت کوو په دې قرآن مجیدونو کې صحابو تلاوت کړی دا زور او زیر دا صحابو پا زمانه کی او پا دی بانده دا مونگ او تاسو چه مدرسو که داخلی طالبانو تورکو پا دی طریقه بانده صحابه اکرام و مدرسی چلولی دی چه دا اولا درجه دا و دا ثانیه دا و دا ثالثه دا دا ختم بخاری شریف چه کیه دا کم صحابی ختم بخاری کرده دی بخاری شریف دا سر دا صحابو پا زمانه کی نو امام بخاری سے ماں وقت نو پیدا شے نو بخاری شریف بکم دے نو تیسی او خبر پھر دا صحابوں نے لکھڑی نو عوام خلے کوئی جوڑی دے دا سنت اڑے پابند حالان کہ دا سوال دا سر دا جہل لے فکار دا وا چی او عمل صحابی کرے اگر زمان دا پارا حجت دے چی دا عمل ثابت دے دا صحابی نا خوچ کم یو عمل صحابی نی کرے دا د دې خبرې دلیل نه دی چې دا عمل چې دی دا جایز نه دی صحابه کرامو ډېر کارونه نه دي کړي او هغې ته څوک ناجیزه نه شي ویلي که یو سړی وایي زه جهاد کوم په سنت طریقه او د صحابو په طریقه نو بیا به څه کوي توره به راخلي نیزه به راخلي رشه او لینده به راخلي نو بیا به جهاد کوي د دشمن سره او هغه به هلته نه بم را غورځئ میزایل به را غورځئ او راکټ لانچر به را استعمالوئ نو دې به څه وایي بیا چې زه د صحابو د زمانې جهاد کوم نه د خپل دور جهاد او د هغې هغه آلات حرب د هغې نه موږ خپل دین نه منع کوي د هر وخت چې دی خپل هغه تقاضي وي چې تاسو به دشمن سره مقابله دا په کومه طریقه باندې کوئ صحابه کرام چې حج ته تلل عمرې ته تلل
نه پاسونو بوخانو باندې باندې تللی نه په اوس یو سړی وایي زه د صحابو په طریقه باندې حج ته ځم نو هغه به څومره موده کې د خپل کلي نه رسېږي بیت الله شریف شریف نو زما عرض په دې خبره کې دا دی چې یو کس شک او شبه پیدا کوي دا هغه خبرې ته اهمیت ورکول نه پکار زموږ استاذو مقصد چې دی هغه د حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم د ژوند مبارک د حالاتو نه خبرېدل او د هغې مبارک سره محبت زیاتېدل دي او د هغې مبارک اتباع کې خپل کوشش دا صرف کول دي چې معلومات حاصل شي محبت پیدا شي او د هغې مبارک په تعلیماتو باندې عمل موږ ته آسان شي. اوس که یو سړی وایي چې داسې مجالس چې دي هغه زمانه کې داسې نو هغه زمانه کې د دین د زده کړې خلکو سره فکر څومره څومره معلومات و هغې ته څومره کتابونه هغې خلکو لیدلې دي. خو زموږ استاذو دور داسې دور دی تاسو ته د ملګرو په خپلو بیانونو کې دا وویل چې اوس خو خلک د الله جل شانه په وجود کې خبرې کوي او بالکل د دین په مقابله کې خلک ودرېدلې دي. داسې سکولونه او کالجونه شته دی په دې ملک کې چې هلته کې د ماشوم نه تپوس وکړي چې زموږ د پیغمبر څه نوم دی نو هغه تا ته وایي یسوع مسیح د هغه نوم دی. داسې هلکان چې هغې د بی اے امتحان ورکوي د بی ایس امتحان ورکوي د ماسټر امتحان ورکوي د پبلک سرویس کمیشن امتحان ورکوي هغه نه تپوس شي چې د خپل پیغمبر صلی الله علیه وسلم حالات زندگی ولیکه نو هغه پکې لیکي چې زموږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم د مکې مکرمې په های سکول کې تعلیم حاصل کړی او اعلی تعلیم کې لري آکسفورد یونیورسټي گئے. یو الک لیکلی چې پیغمبر علیه السلام مزار مبارک چې دی هغه په کشمیر کې دی دا څوک دي دا مسوال لسم پاس چې کوم نو حالات دغه حد ته رسېدلي دي او په دې کې مسلمان راپاسي او وایي چې زه کومه جلسه جوړوم دا توحید هم دی او دا سنت هم دی او دا ته چې کومه جوړې نو دا شرک هم دی او دغه بدعت هم دی. نو مسلمان ته دا نه دي اورېدلي چې حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي لا یؤمن احدکم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. تاسو کې یو کس هغې پورې کامل مؤمن کېدی نه شي کومې پورې چې هغه خپل ځان دپاره چې څه خوښوي چې هغه خپل مسلمان ورور دپاره خوښ کړي نو چې ځان دپاره د توحید خوښ دی نو بل مسلمان ته ولې مشرک وي چې ځان له د سنت خوښ دی نو بل مسلمان ته ولې بیا بدعتي وي او بیا خامخا ته وایي چې زه د اهل علم سره تعلق ساتم نو بیا اول د شرک تعریف وکړه چې شرک څه ته وایي د بدعت تعریف وکړه چې بدعت څه ته وایي نو بیا د هغې لاندې بیا هغه خپل معمولات د هغې نه وباسه او د بل معمولات په کې راوله. نو تا لکه د امریکې خلکو ته وي تاسو دهشتګرد یې او په منځ کې دهشتګردي په خپله کوي نو داسې رویه نه ده پکار. اول د دهشتګردۍ تعریف وکړه چې اخر دهشتګردي وایي څه ته نو د دې دا رویه دا خپله د دهشتګردۍ په تعریف کې راځي. خو هغې وایي چې نه موږ څه کوو نو دا د انسانیت خدمت دی او دا تاسو چې څه کوئ نو دا دهشتګردي ده. نو که هغې مسلمانانو باندې بمونه ووهرئ او بیا د هغې نه پس ورته داسې د کجورو د وریجو د غوړو یو څو پیکټې او د بسکټو هغه ورته بیا ور وغورځئ او په هغې باندې ورته لیکلي چې انساني همدردی په بنیاد باندې نو چې تاسو دا بسکټ دی ته ورکړه د انساني همدردی په بنیاد نو دا دې باندې مو دا بمونه په کوم بنیاد ولولو دا مې انساني همدردی وه چې د چا بدن بالکل ته ایره کې او د چا بدن نه ته پکوړه جوړه کې او د هغې نه ته ایرې جوړې کې
او بیا کم خلق بشوی او غی ته بیا بیسکټ ورور دے چې دا موږ انساني همدردی په بنیاد تاسو سره تعاون وکړو دل وسو تعاون وکړو نو مسلمانانو دونو بیدارې دل پکار دی د بل مسلمان لپاره د همدردی جذبه پکار ده د اتفاق او د اتحاد مظاهره پکار ده دا څنګه چې بس زه سویم دا ټیک دی او دا ته چې سوی دا هر څه غلط دی د بزرګانو د مشایخو د اولیاء کرامو د هغې تعلیمات داري چې تاسو د بل خبره غور سره واورئ هغه که د خیر او د اصلاح خبره کړي او ورسره ومنه هغه ته ووایه جزاک الله چې چشمم باز کر دی الله تعالی تعالی جزای خیر درکړي چې تا زما سترګې وغړولې تا ماته ښه خبره وکړه ستا دا خبره ماته په سر سترګو باندې قبوله ده داسې مه وایه چې دا زما مخالف دی نو بس د ده جایز ته به م زه اوس ناجیزه ویم نه جایز ته جایز ووایه او ناجیزه ته ناجایزه ووایه وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الاثم والعدوان د نیکې په کارونو کې د تقوا په کارونو کې یو بل سره تعاون کوئ د ظلم او د ګناه په کار کې یو بل سره تعاون مه کوئ زموږ د دین ډېر ښکلې تعلیمات دي او داسې تعلیمات دي چې هغه ټول قابل عمل داسې تعلیمات نه دي چې هغه د انسان له وس نه باري لا يكلف الله نفسا الا وسعها ما جعل عليكم في الدين من حرج يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر زموږ د دین خپل تعلیمات دي د پیغمبر علیه السلام مبارک خپل ارشادات دي دغه نور مبارک خلق رايوزه کول پکار دي قران عظیم الشان ده الله تعالی حبل ویل دی حبل واعتصموا بحبل الله جميعا نو حبل رسی ته ویل کیږي پر رسی باندې دا متفرق سیزونه دا ګره یوځای کیږي رسی باندې ګډوډ سیزونه خلک راجوخ کی او وی ته وی پی رسی باندې لاندې شي خلک په بره باندې راوچتای نه نو قران عظیم الشان دی هغه ګډوډ خلک اغیر یو ځای کړی دی که څوک د فارسو که څوک د رومو که څوک د شامو که څوک د حبشو اغه ټول ولا اله الا الله محمد رسول الله باندې راجم کړی دی او لاندې خلق شو اغیر راپورته کړی ان الله يرفع بهذا الكتاب اقواما ويضع به اخرين په دې کتاب باندې الله تعالی قومونه پورته کوي او چې کوم خلق د دې تعلیمات شاته غورځي هغه خلق بیا لاندې راغورځيږي موت الله تعالی مبارک تعلیمات را کړی د قران پاک تعلیمات د حدیث او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم تعلیمات او زمونږ د فقها او د مشایخ او د تشریحات الله جل شانه دې زمونږ استادو د حق تابعداري نصیب کړي الله جل شانه دې زمونږ استادو خپل رضا نصیب کړي افراد تفرید نه دی الله تعالی مونږ او تاسو اوساتی باقی دی د اهل السنه والجماعت الله تعالی مونږ ټول ته استقامت راکړي څنګه چې الله تعالی د خپل زمانه دی اولوی ولی الله په خانقاه کې راجم کړی یو دا شی در رب العالمین مونږ او تاسو د عقائد او جهان صلی الله علیه وسلم د مبارک جان دې لاندې د خپل مشایخ او د خپل اساتذه او د خپل مشران او د کشران او د دوستانو سره راجم کی الله تعالی دې زموږ استادو د حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم شفاعت نصیب دا هغه مبارک په مبارک او مقدس لاسو او د حوض کوثر دې الله تعالی زموږ استادو ټول نصیب کی گناهونه دې الله پاک زموږ استادو معاف کی مشکلات دې الله پاک د ټول حاضرین او آسان کی درود شریف وای اللهم صل علی